بسم الله الرحمن الرحيم. یو ورور پوښتنه کړې ده، وایي د ښځې حقوق پر خاوند څه دي او د خاوند حقوق پر ښځه باندې څه دي؟ د دغه ورور د پوښتنې په جواب کې باید ووایم چې دا د ټول عمر کاروان دی. یعنې دا چې خاوند او ښځه د ژوندانه دا اوږد سفر کوي او د هر سفر لپاره یو امیر په کار وي. الله عز وجل د دغه سفر امیر خاوند ورته ټاکلی دی، ښځه یې معموره ټاکلې ده. د پیغمبر صلی الله علیه وسلم پر مبارکه ژبه باندې موږ ته هدایت دی. پیغمبر علیه السلام فرمایي وایي که چیرې د الله بغیر بل چا ته سجده کول روا وای، ښځې به خپل خاوند ته سجده کولی. نو دغه د اوږد سفر اوږد کاروان ټول حقوق په لنډ ډول بیانول خو ګرانه خبره وي، خو بیا به هم ځینې حقوق زه یاد کړم. د خاوند پر ښځې باندې دا حقوق دي. اول حق ادا دی ان تقر في البيت ولا تخرج الا باذنه. دا ښځه به په کور کې اوسیږي د خاوند به اجازې به نه اوسي. الله عز وجل په قرآن عظیم الشان کې فرمایي وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. او دوهم حق د خاوند پر ښځې باندې دا دی چې خاوند د کوم شي حکم ورته وکړي هغه خبره به یې مني. هره خبره هر حکم چې خاوند ورته وکړي مخالفت به یې نه کړي. درېیم حق ادا دی چې د خاوند کور ته هر څوک راځي دا به د خاوند بې اجازې و هغه کس ته اجازه نه ورکوي چې د خاوند کور ته راسي، ولو که د دغه ښځې پلار وي، ولو که یې ورور وي، ولو که یې مور وي، بیا به هم د خاوند څخه اجازه غواړي چې زما پلانکۍ قریب راځي، آیا ستا اجازه ده چې زما کور ته راسي که یا؟ او څلورم حق ادا دی چې خاوند کله دا فرش ته وغوښتل، یعنی دا چې د جمعه غوښتنه یې ځینې وکړل، دا به بهانې عذرونه او مخالفت نه کوي. او د هغه حکم په اړه باندې چې د خاوند بې اجازې به څوک کور ته نه پرېږدي، د پیغمبر علیه السلام صریح حدیث ته پیغمبر علیه السلام فرمایي لا تأذن المرأة في بيت زوجها وهو شاهد إلا بإذنه. وای د خاوند کور ته به ښځه چا ته اجازه نه ورکوي چې د خاوند اجازه یې نه وي. او پنځم حق د خاوند دا دی چې دا ښځه به نپلي روژه د خاوند بې اجازې نه نیسي. پیغمبر علیه السلام فرمایي لا يحل للمرأة ان تصوم وزوجها شاهد الا باذنه ولا تأذن في بيته الا باذنه. وای ښځه ته جایزه نه ده چې خاوند یې موجود وي او دا دې روژه د خاوند بې اجازې ونیسي. او شپږم حق د خاوند ورباندې دا دی چې دا په دې کور کې مصرف کوي یا چاته څه شی ورکوي چې د خاوند اجازه نه وي، د خاوند مال به بدون اجازې د خاوند نه مصرفوي. پیغمبر علیه السلام فرمایي لا تنفق امرأة شيئا من بيت زوجها إلا بإذن زوجها. أو ومحق إدادي شدا شزبة دا خاون خدمت كي دا أولاد خدمت بيكي دا كور خدمت بيكي كتسوم شرعا باني لازم نجي قد خاون دا رزائية حق دادي شدا كار بدا كي. دا پیغمبر علیه السلام مبارك لور فاطمة رضي الله عنها دی به د علی رضی الله عنه د کور کار دومره کاوه حتی چې دا یو ورځ رااله دا رسی یې په دې وژه کې لګېدلې وې، هغه علامې یې پکښې وې. نو کوشش به دا کوي چې ښځه به د خاوند او د اولادو خدمت به یې کوي. اتم حق ادا دی چې د خاوند څه مال دی، سامان یې دی، دا به ټول ورساتي، ځای کېدو ته به نه ورکوي. کوم شی چې د لمره څخه بد وړي سایه ته کوي، کوم شی چې د بارانه څخه بد وړي هغه به نهاموي. خیانت خو به بیخي نه کوي چې د خاوند څخه پیسې غلا کړي یا د خاوند څخه یو شی پټ کړي یا د خاوند څخه یو شی په پټه قریبانو یا دوستانو بل چا ته ورکړي، دا خو بیخي حرام. الله تبارک وتعالی په قرآن عظیم الشان کې فرمایي فالصالحات قانطات حافظات للغیب بما حفظ الله. وإن كان شيء
یو خاصیت ادا دی حافظات للغیب بما حفظ الله چې دې د خاون په غیاب کې د خاون د مالونو ساتونکی وي او نم حق د خاون دادی چې دا به د خاون شکر گزار وي هغه کم احسان وسره کړی نمک حرام بنی بعض شې دا عادت لري چې خاون ار څومره شو وسره وکي دا ورته وای وای تاسو ما سره څه کړی او خاون چې ار څومره شې شی ورته راوړي دا نه ورته وای چې خیر څه څومره شې شی دی راوړي بلکې بیکار شې دا یو عیب هم ور باندې کشیشت دا عبد الله ابن عمر رضی الله عنهما څخه روایت دی چې پیغمبر علی السلام فرمای لا ينظر الله الى امراه لا تشكر لزوجها وهي لا تستغني عنه الله تبارک و تعالی هغه ښځې ته د رحمت په نظر نه ګوري چې دا د خپل خاوند شکر گزار نه وي او بل ځای کې اوږد حدیث دی پیغمبر علیه السلام وفرمایل چې په ښځو کې اکثره به په جهنم کې وي ښځو پوښتنه ځینې وکړه چې یا رسول الله وجه چې شته پیغمبر علیه السلام ورته وفرمایل چې د دې په ناشکری باندې یو کفرن العشیر دې د خپل خاوندانو او مړونو ناشکری کی او هغه چې هر څومره احسان ورسره وکي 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 ټول عمر یې ورسره وکي او بیا یې ورځ یو معمولي شی د خاوند څخه یو ترشتندی یا یو خوشکه یا خبجات ځینې وویني دا ورته وایي ما رأیت منک خیرا قط قصر مې ستاسو د خیر شی نه دی لیدلی یا لکه زموږ ستاسو په عام اصطلاح کې ورته وایي چې زه دې کور ته راغلی یم ولاکه مې د شادی ورځ دی تل یاده دا عام ښځې ډېر وایي تا به نه کوي هغه ښه به یې نه یېرې او لسم حق یې دا دی چې دا ښځه به په کور کې و خاوند ته ځان شایسته کوي ښې جامې به اغوندي او نظافت به مراعتوي داسې به نه کوي لکه بعضې ښځې چې په کورو کې تورې لکه تورې پشانې ځانونه یې داسې جوړ کړي مردار خورې کالي خیرن لاسونه خیرن فازه خیرانه ی غژونه خیرانه وی په دالانچو په سرایو په خونو کې لیدلې وی او کله چې واده ته زینه بیا ډول ډول موډونه کې ډول ډول کالي اوبنځي اته خو نه محرم خلګي اته پر دې شزي تخاون حق خدا دی شری حکم خدا دی چې ته دلته د خاون په کور کې پاک کالي پاکي جامې د زینت او تجمل د پاره چې کوم شرعي شیان دي اغه دا غوسخه استفاده وکړه دا بل حق دی او یو لسم حق ادا دی چې کدی د خپل ځان یو شی خاون ته ورکی یا د خاون اولاد ته ورکی یا د اولاد سره شو کړل احسان به نور باندې اچي او د لسم حق ادا دی چې دا به قناعت ولای که خاون لر شی ورکی هغه به مرزه کیږي قناعت پور باندې کی او دا سغشتنه به نه ځنی کی چې د تر طاقت لوړوي ذکر الله عز وجل فرمای لا ينفق ذو ساعة من ساعته الله عز وجل فرمای وای هغه څوک چې طاقت ولای قدرت ولای هغه د خپل طاقت په اندازه نفقه پر دې شزه باندې کی او کچیری یو کس غریب وي نو بیا چې د خپل اندازه کی او شزه د تقاضا نه ځنې کی چې د په واسه یو شی نه وي دا پلان کې کار وکړه جر لسم حق ادا دی داسې کار به نه ورسره کی چې په هغه باندې خاون ازاریږي یا په قهر په غضب کیږي د خاون طبیعت په معلومی چې په کوم شي خوابده کیږي هغه کار دی بیا نه کی هغه څه خبره دی بیا نه کی او څوار لسم حق ادا دی چې د دغه خاون د مور پلار سره به ښه سلوک کوي ښه معامله به کوي د دې د قریبانو سره مطلب د ده قریبان مور پلار دا به خوشحاله او راضي ساتي او پنځلسم حق ادا دی چې کوشش به کوي چې د دې خپل خاوند سره ګډه ګزاره وکړي د ژوند دعا به یې کوي او طلاق غوښتنه به نه ځینې کوي پیغمبر علیه السلام فرمایي ایما امرأة سألت زوجها طلاق من غیر ما بأس فحرام عليها رائحة الجنة ويهار أغشادة بدون زورة تدخل خواند سخة تلاق وشتنوكي جنة تربان دي جنة بيور بان دي حرام دي أو شبار سمحك إدا دي خواند إيو باتي تلور مياشتو لا سورزي بدا زينة تجمل نكي بعد تلور مياشتو لا سورزي سخة بيا إجازة وردستا دا خواند حقوق دي برشدو بان دي
شزم پر خاون حق لري اول حق ادا دي چې شب گزاره به وسره کې حسن المعاشره الله عز وجل په قران عظیم شان کې حکم کړی دی وعاشروهن بالمعروف نیک گزاره وسره وکي ضرر رسانه خبرې مو ورسره کوي او وهل مور کوي او ازار او تکلیف خفقان او دیغت د مور باندې مسلطوي بل حق ادادی نفقه به ورکوي د خپل طاقت موافق داسې نه چې ته توانایي لرې دته یو ادنا کالي وکړې او خوراکه د طاقت موافق د اوسېدو ځای دا به وکړې د خپل طاقت او د توان مطابق او وهل به نه ورکوي او همدا ډول هغه سې تنګي چې د هغه په وجه باندې دته ژوند زندان سي دا به نه کوي او کوشش دا وکړه چې دومره د کور کارونه ور باندې ونه کې چې هغه د دې تر طاقت وړي ازار د مور پلار کستا مور پلار دا زور ول وهل دا هو مخه بنسه کستا ورونه وهل دا هو مخه بنسه او شرع امور په پزده کې خپل حقوق په پزده کې ستا د مور پلار حقوق په پزده کې او دې ته به هڅه چې دا ستا د مور پلار حقوق برپای کې مور پلار به دې ته هڅه چې هغه د دې حقوق په مال نه کې دا خو تفصیلواره خبره ده خو مختصر ډول باندې ما لږ بیان کړل. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.